تعالى روڑا تعالى روڑا سنگا تعالى روڑا تعالى روڑا تعالى روڑا تعالى روڑا دفتر تبنن تعالى روڑا کیمرہ بنا بنجی کتا سو خیال کردی نونن سبا دا سوشل میڈیا فہر یو فلیٹ فارم باندی دا جالی پیرانو یو درست غوبل راغست دے پا کم درست غوبل کی چی داغ جالی پیرانو سر فیضان جانی پشان دا مور نا پا روس تصوری راوتی کسان هم شامل دی کم چی داغی دا ایکسپوس کولو پا زی باندی داغی پروموشن کی مطلب دا فیضان جانی پشان کسان را پاسیو دا داغ جالی پیرانو سر پا پرسنل کی دا خبر اول ڈسکس کی چی زب استا دا شی پروموٹ کم یعنی دا عملیاتو دا کار با دی زب پروموٹ کم خدا غی بدلا کی بتمال دانا دانا پیسی راکے دا پیسو دا غستو نا بعد دا فیضان جانی پشان دا منافق بچے بیا را پاسیو دا جالی پیر توی چی زب تا سر دا ویڈیو پا دوران کی اول شر کوم یعنی جنگ جگڑا بکو دا غی نا بعد بزب بیا استا دا هر سر اولاندی کوم دی خلکو تا کم چی بتا پا خپل جبا کی دی خلکو تا را اولاندی کے مطلب کتا سو خیال کردی نو دا ویڈیو پا سٹارٹ کی فیضان جانی صدا سی کسم ریاکشن کی ویڈیو راولی او چی بیا دا ویڈیو منس تاو رسی نو بیا دا غی چی دینو آغا ورطوی چی دا مسافرو بم کار کیگی او چی مسافر سر سر زیادے شوی آغا بم کیگی او چی دا چا سر مینہ کے او آغا در تا نمیلاویگی نو آغا بم در تا ملاویگی او چی دا پیسو دا گٹلو شوائش تیوی نو پیسے با هم ستا دا سپری لاندی پرتی بی چی دا روزگار مسئلے دا پارا خلق راب دے گئی دا نیشنلٹی دا بارا خلق رابطے کئی بچیا او دا باہر ملک خلق دا ڈرائیونگ لیسنس مسئلہ دا خلق رازی باہر ملک لدا ډیر مسافر تلی بچیا چا سوک بغلا تلی چا پکرس پیسے اغستے وی ال دلار چی غریبان خو راند بیا لکه روزگار نه ملایږي دا خلق رابطہ کئی را سره دی پیری دوپړی اور پی سومبای سے دا خبر کړي دا چستا سو هر کس مخایش یا حاجت وینو چتا سو کله مال راشه نو تاسو اغه حاجت او خایشات په مونږ پر ګارانټی سره پورا کو نو سومبای سے چې تخلق له په ګارانټی سره داغي حالات او داغي حاجات او داغي خایشات او داغي مشکلات پورا کې نو بیا دی د غند میتیاز او رګل تولې 2 لک روپے په اګریمنت سره ورکه چې تب مال دانه دانه ویډیو جوړیو پاغه کې به زما د دیکار پروموشن کې یعنی مشهورتیا وراله کې او غو مشهورتیا هو بم تاسو لیدلې وی چې اول د جنگ او د شر نه شروع شي او بیا په اخره کې د دې پروموټینګ ته خبره واوړي یعنی زمونږ د پښتنو لدی پسترګو کې خاور نه بلکې میتیازي کې خیر تاسو به اوس غم نه کوي تاسو واسطه داسې کس سره رااله د کم نوم چې شیخ لالا دی د نیشنلټی د بار خلک راپته کوي بچیا او د بهر ملک خلکو د ډرایوینګ لیسنس مسله د داخلك راځي بهر ملک لدا ډیر مسافر تلی بچیا چا سوک بغلا تلی چا پکرس پیسې اغستې وي ال دلار چې غریبانو خو راند بیا لکه روزګار نه ملایږي داخلك راپ د مثال د اغه اخر زمانه د دجال دی دجال ته په اخر زمانه کې کم د ګناګار او جهنميان او درېګن واغي بورتوي چې زما د ملګری مرشوی دار ل راجوندې کا د خزم ملشوی دار ل راجوندې کا او د خوټی میکار نه کوي دار ل رانی یې کا او د هم د اغه اخر زمانه د دجال خبرې کوي یعنی تا ته وی چې زما په عملیاتو باندې تا ته ستا مینه هم ملاوي دي شي تا ته پیسې هم ملاوي دي شي تا ته خوشحالي هم ملاوي دي شي تا ته هر څه ملاوي دي شي نشدا هر څه ملاوي کې نو ته به دا سکارو کې چې سومبای سه چې ته مال هم دا گو د ټال یو تعویزو ک طلاق مال په شکل را روان دی به کله یو خپې ته لګي او کله بلې اوس پتا سو هم دا خبره کوي چې یاره شیخ لالا دا تسوي نو سه بالکل خويم او ټیک ویم زکه چې د دې مثال هم د هندستان د هغه پندتانو د کم پندتان چې د ځان نه خدایان جوړ کې او داخله گمراه کی مطلب یار دا شرک نه دی دا خدای الله نه بالکل انکار دی ته د الله بندیان راولي او ځان ته ودرې یعنی ته خدای خدای داوه کې کنه دا خو زمونږ په دې دنیا باندې خواغه خواغه پیغمبران تیر شوی دی غي داسې په داوا باندې چاله داسې علاج نه کړي یعنی چاته داسې په داوا باندې خبره نه کړي چې دا کار بدی او شاغي به مخکې الله یاد او دا غي نه بعد به خبره کوله اوس کدا اجي سومبای وای چې نه ما پکې الله یاد کړي دی او د الله په باور سره باندې زکوم او د الله ته کل باندې زلګیای منو دا خبره ستا بالکل غلطه ده چې ته دا خبرې کینو بیا خو مونږه مسلمانان یو هغه کم چې تاله راضی هغه هم مسلمانان دی هغه ته صرف دا یو مشوره ورکوه چې زه هم ستاسو په شان انسان یم مسلمان یم ایمان راکشته دی مونږ او 10 خپل 15 وخت کوي قران کریم تلاوت کوي ان شاء الله ستاسو به هر قسمه پریشانې نه په خپل حل کی خو نه دا سه خبرې دی چرته کوي دی لبه به ډالر یعنی پیسې د کم زین راضی دی خو صرف د خپل جیب د پاره دا کارونه کوي الکه جیب خلاصه کې یو نیم پیر پکې داسې هم وی چې کله زنانه ورشنو هغه زنانه ته په اوله واز باندې دا خبره کوي چې پرتګاختی لکه نو چې کوم زنانه لګ شان ډیلوی نو هغه ورته پرتوغا خیله کې ولته ور سره دا کار هم کی خو چې کوم زنانه روغ وین هغه ورته په جواب کوي چې دا تاسو غړي واړی وسو کوم نو دا ورته پرتوغا د غستنې ته تړلې شوې ده د غړې علاقې او مال راکا نو په دغه ځکه چې دغه پیر ځان هم بچ کی ګور زیات تر پیران پکې داسې هم وی چې کله دا غي هغه جمپلې ته یعنی دا غي هغه زیاته غزنانه ور شنو غزنانه ورته خپل مشکلات بیان کی هغه مشکلات څه داسې کیسمه وی چې زنانه ورته وی چې یره ورندار را سره ورانه دا یره خاون را سره وران دی یره دا مشکلات مې دي دا بسنګ حل شي د کوم په جواب کې چې ورته دا پیری اميري د غند سر سه بوي چې یره دا خډیر غټ مشکلات یو د دې پاره بز تور جادو کوم کالا جادو چی ورته وی او دا غی د پاره بز ځان په جنوبت کې راولم او تبه هم په جنوبت کې ځان راولی یعنی په غسل کې بدا کار کیږي دا سینا نو دې د پاره د تخپل کور ته لاړ شو د خپل خاون سره کوروالیو کچ ته په غسل کې شنو بیا راشه او زب خپل کور ته لاړ شم د خپل خزه سره به کوروالیو کوم چې زه هم په غسل کې شمنو بیا بدا کار کیږي نو چې کله غ خزه دا خبره ووري نو غ خزه وی چې یره دا څنګه کی دی شي زه خدا نه لری نه راغلی موس بد دې کار د پاره زب بیا زما او بیا بر ازما نو د قزه کې پیر سه پسترګه باندې وی پیر سه ورته را پاسي چې دا خبرم دومره مشکل نه درازه ته هم یو
یوازی او زهم یوازم نتا سو ګوری او نما سو ګوری دواړه بدا کارو کو دواړه په غسل کې شو یعنی په دې طریقو په دې لارو باندې چې کوم خزر وتی نو هغه خپل عزت هم د غزه کې پریدي کار کارو نشي عزت عزت لاړ شي او د پیسو خو خبره نه ده د پیسو د پاره خو داسې قسمه پیران خپل لور خزه چلی نو د پردې خزه د عزت په سپروا او ساتي خو دغه خزم غټ دمه او کنجروي چې د خپل خاون با وجود هم هغه را پاسي او یو پردې سړی په ځان باندې اچي نو چې ته دومره پردې سړی ته د ټینګینې نو خاورې بستا خاون سرستا کور ټیک شي همیشه د پاره چې خاون سره خزه وفادار اینو یقینو کې چې دا غي ټول عمر ټول زندگی د خوشاله نه ډکه تیریږي. که تاسو خیال کړئ نو په تیر شوی ویډیو کې مونږ دا خبره کړې و چې تاسو سره پروموټ کول یعنی د سم شورتیا کول غواړئ نو هغه بدل مونږ وکړو د غي په بدل کې چې تاسو تر طرفه سب پیمنٹ کیږي نو هغه به مونږ رالو یو غریب ته به حواله کوو. دا غ ویډیو د کتونه بعد یو لک مونږ رالو راته ویل چې یاره نه سره پروموټ کول غواړم نو مې څه مطلب دی خو بس چې سره نه کیږي دی غریب سره هلپ کول غواړم تاسو ما خپل نمبر را سند کړئ زه به تاسو ته سند کوم چې تاسو چاته حواله کې حواله کې د کم په جواب کې چې مونږ هغه لک ته ویل چې یاره مونږ هنه دي کار ته اوسګاری او نه کو خو ته به داسې کارو کې زل یو پردې تور سره نمبر در کوم او دا نمبر بزان سره ګورې هو ساتي چې درنه اوټ نشي هغه سره چستا در په هر کس مسه هلپ یعنی مدد کیږي نو هغه ته غی سره کولای شي. ما ته دا پته نه و چې دغه د کوسپټا کې بچي براپسی او دغه نمبر سره سره زمونږ غا میسج هوم سکرین ریکارډ کوي او بیا به خلکو ته خي نو زمونږ خو د سمو نکړل ځان لدی کارو کو تاسو پرسنل ډیټا پس زر وس د رواني مسمه پیدا کړی دا سبب پیدا شي او ان شاء الله نیکس ویډیو پتا دا هغه سره چې زمونږ سره کیسه میسج شوی وي هغه هم د یو غریب باره کې شوی وي هغه لمونږ زکه ټایم ورکو چې هغه د یو غریب سره د هلپ کولو داوا کړي و نو مونږ زکه هغه لدم رټایم ورکو په خپل مرته د وایس میسج په ذریعہ باندې دا خبره وکړه چې ګورې دا نمبر درنه اخوا دی خو نشي او نه ته د خواده خوا کارو کې ولی چې پردې تور سره ده. خیر نیکس ویډیو کې بد د خور دا کوس دراله مو د پدی غټو شوندو کې به ورکوم خو بس تاسو انتظار کوي او راځي دا ویډیو تر سره وګورئ د چې کم زمونږه میسجز او زمونږه غوایس خلکو تر وړاندې کړی دي. بسم الله الرحمن الرحیم سنا ولنا دا افکای اور چل پیسې زمونږه او تاسو زمونږه د طرف زوې لې شو هم دا راځي اوکې ککول باندې الی نو تاسو سره نمبر شیر شي دا ری سره تاسو خپل هم راځه کوټه شي دا غنه بعد مزار په چوڑا ور کې دی او چې سم کړی کول شي اوکې نو راځي کیسه ما خو دې خاصه حرکت ته روان شي تاسو دا سره خپل هم کانټاکټ کوټه شي اوس تاسو بدغه میسجونه هم کتلی چې بدغه میسجونه کې مونږ دی الکسرا کلیر یعنی صفه الفاظو کې دا خبره کړې ده چې ګوره تا نمبر وغوښتو د چا هلپ کول غواړي نو مونږ تا دا نمبر درسنه کوو خو ګوره دا نمبر دی او تور سره دی دا نمبر دی او غریبی تور سره دی دا غي سره هلپ کې هلپ ور سره وکړه پیسې میسې ور لګي ور ولېګه خو ګوره روس ته چې دا غي د تنګولو کوشش ونه کې او نه درنه دا غي دا نمبر اوټ شي خو نه مونږ تدا پته نه و چې دا د مټیزي بچي براپاسي او د دینه بسکرین ریکارډ ویډیو کوي او ټولي دنیا ته به خیو دی او غریب مزاق بوړاوي خو ته غم نه کې زبستا دا د مگرمچ پشان شونډان په خپل غند باندې برابر وا مغم مکو نیکس ویډیو انتظار کاو باغی کې د غپلار مغه مکم پلار چې په تبلیغ کې او ستا په شان حرمینه راوړې ده نرشته حرمونه راوړې ده